Ciao. واخو ما خدي دوت موت. Ciao. بس ها واخو خو د امر سوري شي بابا واخو بس ګرځي. اه بس بیا خپلېږي. بیا د دانانو. بیا باندې ملويږي. او کنه؟ نو ورته تاسو نه سره او کې تاسو لاس مرټا شتري دا لوکاٹ دی او دی ٹنگور کی لوکاٹ نشتا آریا جو فلم ہوئی بڑا ہوا ڈراما ماتی ماتی جو نا را نا آغتا قتل ہوئی بازا کا نا نا مو خامور کی خپل پروگرام کرے دی شپی تا آغتا ٹنگی نبی ہو شپی آو کنش دا لس بجی پری ہوا ٹولا شپانا گلاب کتو گلاب کتو گلاب کتو جمعی ہو چاہے ایک بہن میں لگا کھڑے تھے بینو دا ایک بینو تھینک یو